نوې کابینه کې د طالبانو د ورګډولو هڅې او هغوی ته د دریو وزارتونو د ورکړې احتمال. په هلمند کې د نوې جنګیالۍ ډلې رامنځته کېدل او له طالبانو سره د هغو نښته. او د فرانسې امنیتي ځواکونو په پاریس کې د شوي برید تورن کسان کلابند کړي دي. د لو یو مهربان خدای په سپیشل نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن جمعه د 1393 هجری لمریز کال د مرغومې 19 چې د 2015 زیږدیز کال د جنورۍ له 9 نیټې سره برابره ده. تاسو رابولم له کابل نیوز څخه د دې سات مهمو او وروستیو خبرونو ته. دا هم بشپړ خبرونه. د حکومت په نوې کابینه کې طالبانو ته د ځینې وزارتونو د سپارلو لپاره د حکومتي کړیو او د طالبانو ترمنځ چنې وهل پیل شوي دي. په ار کې یو شمېر سرچینې وایي ولسمشر طالبانو ته وړاندیز کړی چې د جګړې د پای په بدل کې به دوی ته د کلیو او پراختیا، د سرحدونو او قبایلو چارو او د حج او اوقافو وزارتونه ورکړي. خو د ولسمشر او طالبانو ویاندویان دغه جوړجاړی په کلکه ردوي. بل پلوه اجرایه ریاست وایي چې نوې کابینې ته د نوماندو وزیرانو د ټاکلو پروسه پای ته رسېدلې او د راتلونکې اونۍ په سر کې به د باور رایې د ترلاسه کولو لپاره ولسي جرګې ته ور وپېژندل شي. د نوې کابینې تشکیل میاشتې وخت واخیست، خو اوس ویل کېږي چې د کابینې د جوړېدو پر سر د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ اختلافات له هغه څه زیات دي چې په هکله فکر کېږي. د نوې حکومت له رامنځته کېدو سل ورځې اوړي، خو تر دې دمه د کابینې څرک نه لیدل کېږي. خو په دې وروستیو کې د ارګوي سرچینې بي بي سي ته ویلي چې ولسمشر په پام کې لري تر څو د کلیو پراختیا، سرحدونو او قبایلو چارو او حج او اوقافو وزارت طالبانو ته ورکړي. خو د ولسمشر ویان او طالبانو دواړو طالبانو ته د وزارتونو سپارل په کلکه رد کړي دي. کارپوهان د افغانستان د روانې کشالې د پای ته رسولو لپاره په سیاسي پروسه کې د طالبانو ښکېلول مهم بولي، خو هغوی ته د هیواد د ځانګړي جغرافیایي سپارل د هیواد پر زیان یادوي. دومره وخت د موږ او تاسو کابینه وځنډېدله که علت دا وي، خو دا یو معقوله لاره ده. په دې کې به انشاءالله تعالی د افغانستان ټول ولس موږ او تاسو نوي دولت ته لبیک وایي. او د طالبان نوم د موږ دا هیله ده چې دغه رقم ته طلایي چانس به بیا د دوی لپاره نه وي. که څوک افغانان یې واقعا په افغانستان باندې زړه بدیږي، نو باید راسیم دغه صلح پروسې سره مخامخ سي. اجرایه ریاست وایي کابینې ته د نویو وزارتونو د ټاکلو پروسه پای ته رسېدلې او ولسمشر او اجرایه رئیس پر ټولو وزیرانو موافقې ته رسېدلي او د روانې اونۍ په لومړیو کې به د باور اخیستلو لپاره ولسي جرګې ته معرفي شي. هفته پیش رو بخیر. د روزای بسیار نزدیک کابینه جدید معرفي میشه از طرف رئیس جمهور و رئیس اجرایه به پارلمان تا رای تایید بگیرن. تقریبا نزدیک به 100% کارش خلاص شده و بخیر بسیار زود در روزهای بسیار نزدیک کابینه جدید معرفی میشه. و مو غوښتل چې د دغه مسلې په تړاو د ولسمشرۍ ماڼۍ نظر هم ترلاسه کړو، خو د پرله پسې اړیکو سربېره هم پر دې کار بریالي نه شو. تر دې مخکې د کابینې په اعلان کې د ځنډ په تړاو بېلابېل نظرونه مطرح شوي وو. یو شمېر په دې باور دي چې د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ اختلافات د کابینې د ځنډ لامل دي، خو ځینې نور بیا په دې باور دي چې حکومت هڅه کوي په هیواد کې د جګړې پای ته رسولو لپاره په حکومت کې طالبانو ته هم ونډه ورکړي. د هلمند چارواکي وایي هلمند ته د سیمې استخباراتي کړیو یوه ډله مخپټي وسله والاستولي. د هلمند مرستیال والي وایي له تیرو څو ورځو راهیسې د دغه ولایت په کجکي ولسوالۍ کې داعش ته ورته جنګیالي پیدا شوي او له ځایي طالب وسله والو سره د بیرغ پر سر په شخړه اوښتي. چارواکي وایي په هلمند کې رامنځته شوې ډله د روف خادم تر قمندې لاندې فعالیت کوي او د دواړو جنګیالیو ډلو ترمنځ په رواني نښته کې تر دې دمه 50 تنه وژل شوي دي. په نورستان کې د مخپټو جنګیالیو د حضور نه وروسته اوس ورته جنګیالي ډله د هلمند په کجکي ولسوالۍ کې نوي خوځښتونه پیل کړي او دغه لړۍ یې زابل ولایت ته هم غځولې ده.
د دغو مخپټو جنگلیو ډلو هویت نه دی روښانه. خو د هلمند چارواکي وایي د سیمې استخباراتو د روب خادم تر مشۍ لاندې د مخپټو جنگلي وډله چې له ځانه سره تور بیرقونه لیږدوي هلمند ولایت انتقال کړي او دغه ډله اوس له طالبانو سره په جګړه کې ښکېله ده او له هغو غواړي خپل سپین بیرغ په تور هغه وړوي. داسې ویل کېږي چې د طالب یو پخواني طالب قومندان روف خادم تر مشۍ لاندې یوه بله نوې ډله د سیمې استخباراتو منځ ته راوړې ده چې هغه جدا بیرغ او پرچم لري. همدغه له کبله پخواني طالبان او نوي زیږول شوي طالبان چې تر ډېره بریده نه پېژندل کېږي، تشخیص یې نه کېږي، دوی دواړه سره ښکېل دي. د طالب وسلوالو پخوانی بیرغ سپین او دا نوي چې را پیدا شوي دي دوی تور بیرغ د ځان سره لېږدوي. دوی وایي چې موږ د دې دپاره راغلي چې افغاني طالبان ټرینډ کړو، آماده یې کړو د پسرلي د جنګونو دپاره. بیا یو تعداد د دغه خلکو څخه ولاړل پراته، په پرا کې خلکو مقاومت ورسره وکړي، جنجال یې ورسره وکړي. دا د دوی د تورې جنډې د پورته کېدو سره هغه وویل چې موږ د سپینې جنډې خاوندان یو، توره جنډه نه غواړو. د هلمند چارواکي وایي د جنګیالیو دغه نوي زیږېدلې ډلې او سیمه ییزو طالبانو په خپل منځي نښته کې له دواړو خواوو 50 تنه وژل شوي. هاخوا د کونړوالي بیا پر دنګام د بهرنۍ جنګیالیو د برید وروسته د دغه ولایت په دوو نورو ولسوالیو کې د بهرنیو جنګیالیو د روزنیز مرکزونو د فعالیت خبر ورکوي. ټریننګ کمپونه خو تاسو ته پته ده چې سرحدي کې زموږ بعض ځایونو کې لکه سلطان داره کې دغسې په ساو خوړ کې همدغسې شوي دي چې خلک ترا بېځای شوي دي، هغوی راغلي دلته پکې ناست دي. په دې کې زه رد نه کوم، په دې کې شک نشته. د چارو کارپوهان په هلمند، زابل، بدخشان او کونړ ولایتونو کې د بهرنیو جنګیالیو هممهاله خوځښتونه د افغان سولې پروسې د ناکامۍ او دلته د جګړې د لا اوږدېدو لپاره د بهرنیو کړیو نوې هڅې بولي. د شنونکو په ویناو چې د سیمې هیوادونو په مرسته د وسلوالو طالبانو د 43 کلنې جګړې پای ته نوې لارې لټول کېږي، داسې هڅې پیل شوي څو د یوې نوې ډلې په رامنځته کولو سره روانه جګړه د دغې ډلې په لاس روانه وساتي. دغه د بیروني خلکو راتګ کونړونو ته، زابل ته، هلمند مربوطاتو ته، دا ټول ګواه د دې دي چې سولې څرک نشته او دا ټول د دې په دغه باندې دي چې په دې سیمه کې جګړه باید وشي. د په داسې حال کې د چې له تېرې یوې میاشتې راهیسې په وسلو سنبال د لسګونو بهرنیو جنګیالیو کورنۍ د زابل په خاکې افغان، د چوپان او نوبهار ولسوالیو کې ډېره شوې دي چې سیمه ییز چارواکو یې پر زیاتېدونکي شمېر اندېښنه ښیي. د افغانستان او تاجکستان په سرحد کې په جنګیالیو پورې اړوندو بېلابېلو ترهګریزو ډلو په راټولېدو سره عملاً د پوځي او روزنیزو اډو د جوړولو لپاره هڅې پیل کړې دي. د تاجکستان د امنیت شورا او د دغه هیواد دفاع وزارت وایي کوم اطلاعات چې د تاجکستان د ګډ او د ګډ امنیت سازمان د غړو هیوادونو استخباراتي ادارو لاسته رسېدلي ښیي چې په دغه جنګیالیو کې افغان طالبان نشته. وسلوالو طالبانو هم له تاجکستاني چارواکو سره په خبرو کې چې د تاجکستان د څلورو سرحدي ساتونکو د خوشي کولو لپاره ترسره شوي ویلي دي چې په دغه جنګیالیو کې افغان طالبان نشته. د هیواد په سویل او لویدیځ سیمو کې د شکمنو جنګیالیو په حضور پسې تاجکستاني چارواکي وایي په دې وروستیو کې د افغانستان په شمالي سرحد کې د څو ترهګریزو ډلو جنګیالي راټول شوي دي. د تاجکستان د ملي امنیت سلاحکار وایي هغوی د بنسټپالو ډلو د راټولېدو موضوع د افغانستان له امنیتي ادارو سره هم شریکه کړې ده، خو افغان دولت یې په اړه بېخبري ښودلې ده. د ګډ امنیت سازمان هیوادونو پورې اړوندو استخباراتي ادارو موندلي چې دغه ډلې د منځنۍ آسیا هیوادونو په سرحدونو کې په راټولېدو سره د روزنیزو مرکزونو د رامنځته کولو په هڅه کې دي او تکل لري د افغانستان له شمال څخه د نویو جنګالیو په جلبولو او په همدې مرکزونو کې د روزنې له لارې د منځنۍ آسیا پر یو شمېر هیوادونو برید وکړي. موږ له افغانستان سره په سرحد په ځانګړې توګه بدخشان ولایت کې وضعیت له نږدې څارو. د استخباراتي ادارو د موندنو له مخې په دغو سیمو کې د جنګیالیو بېلابېلې ترهګریزې ډلې، د ازبکستان د اسلامي حرکت جنګیالي راټول شوي، د افغانستان دولت هم ورباندې کنټرول نه لري. موږ د روسیې په ګډون د ټولیز امنیت سازمان له همکارانو سره په همغږۍ له یو بل سره عملیاتي اطلاعات شریکوو او د دغو جنګیالیو د اهدافو او پلانونو په اړه چې د تاجکستان په سرحد کې راټول شوي اطلاعات تحلیل او له یو بل سره شریکوو.
په نورستان ولایت کې د مخپټو جنگیالوی پر پیدا کېدو پسې څو میاشتې کېږي چې دغه مخپټې له نورستان ولایت څخه تریتم شوي او داسې رپورټونه شته چې دغه کسان د نورستان له لارې د افغانستان شمالي ولایتونو په ځانګړې توګه بدخشان ولایت ته تللي دي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم په دې وروستیو کې په افغانستان او مرکزی آسیا هیوادونو کې د داعش ډلې د رامنځته کېدو په موخه خوځښتونو څخه خبرداری ورکړی دی او د پخواني شوروي له جمهوریتونو څخه یې غوښتي څو د دغو ګواښونو پر وړاندې سره یو موټی شي. اوس تاجک چارواکي وایي چې د ګډ امنیت سازمان له غړو هیوادونو په ځانګړې توګه روسیې سره په همکارۍ یې له افغانستان سره په سرحد کې نوې پوځي اډه رامنځته کړې څو د عادي پوځي تمرینونو تر څنګ د احتمالي ګواښونو لپاره احتیاطي ګامونه پورته کړي. په سرحد کې د خومیون پوځي اډه جوړه شوې ده. په دغه اډه کې بس غروال وسایت او درنګ سپکې او درنې وسلې هم ځای پر ځای شي څو له هغو څخه په سرحدي سیمو کې د امنیت د ټینګښت او پوځي تمرینو د ترسره کولو په برخه کې ګټه پورته شي. که څه هم تر اوسه په سیمه کې د طالبانو عملی او جدي ګواښ نه دی محسوس شوی او په سرحد کې د راټولېدو شاهد نه یو، خو دوشنبه په دې برخه کې احتیاطي ګامونه پورته کړي دي. د تاجکستان د دفاع وزارت وایي هغه جنگیالي چې د دغه هیواد له سرحد سره راټول شوي په افغان طالبانو پورې اړوند نه دي، ځکه د تاجکستان د دفاع وزارت د چارواکو په وینا هغوی د افغان طالبانو لخوا د څلور تښتول شوي تاجکستاني سرحدي ساتونکو د تبادلې لپاره له هغوی سره په خبرو اترو بوخت دي څو دغه څلور تنه د طالبانو له هغو جنګیالیو سره چې په تاجکستان کې بندیان دي تبادله کړي. خو طالبانو ورته ویلي کوم جنګیالي چې له تاجکستان سره په سرحد کې راټول شوي افغان طالبان پکې نشته. د امریکا د دفاع وزارت د کابل په پوځي هوایي ډګر کې د ملي اردو ځواکونو په ځانګړې توګه کمانډو ته د تاسیساتو پر جوړولو $5.1 میلیون لګولي، خو په دغو تاسیساتو کې د برېښنا د نشتون او مکاني محدودیت له امله د ملي اردو ستونزه نشي حل کولی. سیګاریا د امریکا پلټونکو اداره وایي دغه تاسیسات چې د کابل په پوځي هوایي ډګر کې جوړ شوي د برېښنا سیستم ته یې پاملرنه نه ده شوې او اوس اړتیا ده چې له $2 میلیونه څخه زیات ډالر ولګول شي چې د دغو تاسیساتو د برېښنا سیستم ورغول شي. که څه هم دغه تاسیسات د 280 سرتیرو لپاره رغول شوي، خو سیګار وایي چې دمګړۍ 1600 پوځیان ترې ګټه پورته کوي. د پوهنې وزارت د هیواد په دینی مدرسو کې د افراطي نظریاتو تدریس ردوي او وایي په ټولو دینی مرکزونو دقیق څار لري. د پوهنې وزارت وایي اوس مهال د هیواد د 30 ولایتونو تر څنګ په هر ولسوالۍ کې دینی مدرسې لري چې د پوهنې وزارت سره ثبت او معیاري اسلامي اساسات پکې تدریسېږي. د پوهنې وزارت مسؤلین وایي په دینی مدرسو کې د زرګونو نویو زده کوونکو د جذب وړتیا لري او له پاکستان څخه د دینی زده کړو د زده کوونکو د استل کیدونکو پر مخ یې دروازې پرانیستې دي. په دې وروستیو کې داسې راپورونه خپاره شوي چې ګنې د افغانستان په یو شمېر دینی مدرسو کې په غیر قانوني ډول زده کوونکو ته د دینی زده کړو په نامه اسلامي افراطي نظریات تدریسېږي. د دغو راپورونو پر اساس د هیواد په شمال او جنوبي سیمو کې ځینې مدرسې له پوهنې وزارت سره رجستر نه دي او درسي نصاب یې د سیمه ییزو دینی عالمانو لخوا ټاکل کیږي، خو پوهنې وزارت وایي د هیواد په ټولو دینی مدرسو دقیق څار لري او اوس مهال د هیواد د 30 ولایتونو سربیره په هر ولسوالۍ کې دینی مدرسې لري چې له پوهنې وزارت سره راجستر دي. موږ اوس په ټول افغانستان کې په 30 ولایتونو کې او په 218 ولسوالیو کې په هر ولسوالۍ کې مدرسه لرو او په هر ولایت مرکز کې موږ عالي دارالعلوم لرو. بعضي ولایتونو کې حتی درې دارالعلوم نشته، دوه شته. په دې دارالعلومونو کې موږ قوي قوي علما، شیوخ القرآن، شیوخ الحدیث راغوښتي، هغوی موږ سره کار کوي. په دې کې هغه علما چې په پاکستان کې درس ورکول هغوی اوس نن په افغانستان کې زموږ په دارالعلومونو کې مصروف دي. پوهنې وزارت وایي اوس مهال په افغانستان کې د دینی مدرسو تعلیمي نصاب د هیواد د جید علماو لخوا چمتو شوی او په معیاري ډول تدریسېږي. د تېرې اونۍ چهارشنبې په ورځ پاکستان څه باندې سل تنه د دینی مدرسو زده کوونکي او د هغوی افغان ښوونکي د ډیورنډ کرښې ته نږدې له دینی مدرسو راوویستل او افغانستان ته یې راولېږل. داسې ویره شته چې که د دینی مدرسو یاد زده کوونکي ژر د افغانستان په روزنیز مرکزونو کې جذب نه شي نو د توندلارو ډلو لیکو ته به وروبلل شي.
خو د پوهنه وزارت وایي د هیواد په دینی مدرسو کې د زرګونو نو زده کوونکو د جذب وړتیا لري او لا بهر راتلونکو دین زده کوونکو مینوالو پر مخې دروازې پرانستې دي. اوس الحمدلله هغه فضا نه ده لکه پخوا چې په افغانستان کې ډېر یو څو کلاسیک مدرسې وي یا ډېر زوړ سیستم و، هغه سیستم اوس منځه تللی. اوس موږ په افغانستان کې په هر ولایت کې مرکزی دارالعلومونه لرو، یو یا دوه یا درې، په هغې کې موږ دوی په ډېر زموږ د لوایحو او د مقرراتو په اساس باندې هر افغان بچی او هر افغان لور هغه کولی شي چې اسلامي تعلیماتو ته لکه د عمومي تعلیماتو په څیر باندې او د تخنیکي تعلیماتو په څیر هغوی ته موږ د درس فضا برابره کړو. پاکستانی چارواکي وایي که څه هم چې د ډیورنډ کرښې سره له پرتو سیمو د دیني مدرسو افغان زده کوونکي او د هغوی ښوونکي د یوه طرحه شوي پلان له مخې ویستلي، خو په وینا یې له دغې طرحې سره زده کوونکو هم رضایت درلود. دا و کورني خبرونه. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. ملتیا مو وکړئ. بیا هم خراغلاس د پاریس په ختیځ کې یو پلورنځي باندې د برید په ترڅ کې څو ښځې او ماشومان برمته شوي دي. فرانسوي رسنیو په پاریس کې پر یو یهودي پلورنځي د ډزو په ترڅ کې د یو تن له برمته کېدو خبر ورکړی دی. ویل کېږي ښایي پر دغه پلورنځي برید کوونکی هماغه کس وي چې تېره ورځ یې یوه ښځینه پولیسه په ډزو ویشتلې وه. دمګړی د فرانسې پولیسو یاد سیمه کلا بند کړي او درنګ د فرانسې ولسمشر فرانسوا اولان په یو بیړنۍ ناسته کې پولیسو ته لارښوونه کړې څو د دغه برید د عاملینو د نیولو لپاره له خپلو ټولو امکاناتو ګټه پورته کړي. د جنوري د اتمې په سریلانکا کې د ټاکنو پایلې په ډاګه کوي چې د دغه هیواد ولسمشر مهیندا راجا پکسا د خپل سیال پر وړاندې ماته خوړلې. د سریلانکا د ټاکنو کمیسیون اعلان کړی د سریلانکا نوماند ولسمشر سرسینا 15.3% او راجا پکسا 43.6% رایې ترلاسه کړې. د سریلانکا نوی 63 کلن ولسمشر ټینګار کړی چې له فساد سره جدي مبارزه، د اساسي قانون له مخې د اصلاحاتو رامنځته کول، د سریلانکا په بهرنیو اړیکو کې توازن، د نوموړي په کاري لومړیتوبونو کې دي. په ورته مهال ولسمشرۍ ته نوماند راجاپکسا د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د ټاکنو پایلې مني او خپل سیال ته مبارکي ویلي. ټاکل شوې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو لوړ پوړی چارواکی له کیوبا سره د اړیکو د عادي کولو په موخه دغه هیواد ته سفر وکړي. تر دې وړاندې د دغه سفر موخه د کډوالۍ موضوع بلل شوې وه، خو د همګړۍ به د دواړو هیوادونو له 50 کلنې دښمنۍ وروسته د اړیکو عادي کول اصلي موضوع وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند جنساکي وایي د سفر او خبرو اترو کرا پروګرام تر اوسه نه دی ټاکل شوی، خو د ډیپلوماتیکو اړیکو ټینګېدل او د دواړو خواوو ترمنځ د رسمي سفارتونو پرانیستل پکې شامل دي. په ورته مهال کیوبا د پنجشنبې په ورځ خپل 14 سیاسي مخالفین خوشی کړل، هغه څه چې د بشري حقونو د فعالانو په وینا د دغه هیواد د 350 سیاسي بندیانو د خوشی کولو لپاره د هوانا واشنگټن د هوکړې یوه برخه ده. امریکا په 1918 کال کې د کیوبا له کمونیستي حکومت سره د ډیپلوماتیک اړیکې پرې کړې. د هند پولیس وایي د دغه هیواد په سویل کې 3 تنه وسلوال جنګیالي نیول شوي دي. د هغوی په وینا له دغو کسانو څخه د ماین جوړونې تجهیزات او همدارنګه یو اندازه چاودیدونکي توکي هم ترلاسه شوي دي. د هند پولیس ټینګار کوي دغه کسان چې په بنګلور ایالت کې نیول شوي د هند د مجاهدینو په ډلې پورې تړاو لري. په بنګلور کې د 3 تنه وسلوالو جنګیالیو له نیولو وروسته د دغه هیواد په سویل کې څېړنې روانې دي. پولیس وایي تېره ورځ یې 3 تنه د ماین جوړونې له تجهیزاتو او چاودیدونکو توکو سره نیولي چې د هغوی په وینا دغه 3 تنه د هند د مجاهدینو په ډلې پورې اړوند دي. What I've been saying is that we are not in a position to give you any لکه څنګه چې ما وویل موږ په داسې موقعیت کې نه یو چې تاسو ته کره معلومات درکړو. زموږ څېړنې په لومړي پړاو کې دي. موږ دغه کسان تېره ورځ نیولي او په بند کې شپې ورځې تېروي. د هند د مجاهدینو ډلې په وروستیو کلونو کې په هند کې د لسګونو بریدونو مسؤلیت پر غاړه اخیستی او د دغه هیواد د اکثریت هندوانو لپاره یې جدي ګواښونه رامنځته کړي دي.
سمو در وړاندې د هند امنیتی چارواکو پاکستان د ترهګرو په لیک د تورن کړ. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې په نږدې راتلونکي کې د امریکا ولسمشر باراک اوباما هند ته سفر وکړي او هندي چارواکي پاکستان تورنوي چې هند ته د اوباما له سفر سره هم مهال غواړي وضعیت ناسم وښیي. د امریکا او ایران پلاوی راتلونکې اونۍ یو ځل بیا د ایران د اټومي پروګرام په تړاو خبرې اترې کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ټاکل شوې دغه خبرې اترې راتلونکې اونۍ د ایران او امریکا د لوړ پوړو چارواکو په ګډون په ژنیف کې ترسره شي. ټاکل شوې چې د اروپایي ټولنې سیاسي استازي هم په دغو خبرو اترو کې حضور ومومي او په دغه رامنځته شوې فرصت کې په مطلوبي پایلو بحث وشي تر څو د ایران، امریکا او پنځه جمعیاو هیوادونو په راتلونکې ناسته کې چې ټاکل شوې راتلونکې میاشت جوړه شي مثبتې پایلې لاسته راوړي. که څه هم په دې وروستیو کې امریکایي چارواکي د ایران او امریکا ترمنځ نسبي توافقاتو خبر ورکوي چې له هغې مخې به ایران د یورانیمو د بډاینې لپاره چې د اټوم بم د جوړولو وړتیا لري روسیې ته ولېږدول شي، خو ایراني چارواکي بیا دغه راپورونه په کلکه ردوي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بکون کې راپسپارم.